السلام علیکم. دوبۍ UAE د اسرائیل یو د اسلحې کارخانې له اجازت ورکړی دی چې هغه په دوبۍ کې په UAE کې اسلحه تیارولی شي. دا ډېر غټ ډیولپمنټ دی. دا خپله دوبۍ خپل ځان او ورسره باقي مظلومه خلک یو داسې د اور والا کندې ته ایشتلو والا دی چې دی به په مستقبل کې افسوس کوي، خو د افسوس نه بیا څه نه جوړېږي. ځکه چې دغه اسلحه به سبا په سودان کې د مظلومه خلکو د مظلومه مسلمانانو خلاف استعمالیږي، داسې په باقي ځایونو کې د مظلومه خلکو د مظلومه انسانانو د مظلومه مسلمانانو خلاف استعمالیږي. خو دا د دولت په لالچ کې دننه دوبۍ دا کارونه کوي او خپل اکانومي په بره باندې بوزي. دا د اسرائیل وزارت دفاع ډیفنس منیسټري په خپله دا کار دا پروسس 4-5 ورځې مخکې اپروف کو او بیا په لومبي ځل باندې د ټایمز اف اسرائیل په خپله دا خبر کور کو چې د هغې نه بعد بیا انټرنیشنل میډیا دا کور کول شروع کړل چې اسرائیلي سټیټ اونډ ډیفنس فیم سټیټیکل ټکې د اپټکس نه وته د اپتلمالوجي پیژنې که نه د رڼا په ترو باندې سترګه کار څنګه کوي دا اپتلمالوجي ده. نو دا سیز د بجلی په ترو څنګه کیږي، مطلب ساده زبان کې کیمرا دقه ته موږ وایو الکترو اپټیکل. نو دا په الکترو اپټیکل سیستمز باندې کار کوي. دا سټیټ اونډ ته وکې ده، مطلب د اسرائیل یو د بزنسمن کارخانه ده نه ده، د اسرائیل د ریاست خپل کارخانه ده، ریاستي کارخانه ده د اسلحو جوړولو. سټیټ اونډ ډیفنس فیم اوپنز ریجنل آرم ان UAE ول اجازه ورکو. اوس د دغه کمپنۍ نوم دی کینټروپ د اسرائیل د ریاست خپل د اسلحو جوړولو کارخانه ده چې UAE ول اجازه ورکو چې او ته په UAE کې په دوبۍ کې اسلحه جوړول شي. اوس دا کم قسم اسلحه جوړي، کینټروپ کم قسم اسلحه جوړي. دا اسلحه جوړي الکترو اپټیکل سیستم. ګوره اپ څه کوي مینلی جوړي پاورفل کیمرې. هغه کمې کیمرې چې لګي په ډرونز کې د جاسوسۍ د سرویلانس لپاره، کمې چې لګي په هلیکاپټرو کې، په جټس کې، په مختلفو سیزونو کې، په سټلایټس کې د جاسوسۍ لپاره. په اسلحو کې دا کیمرې لګي. په دقیق کیمرا باندې د اسلحو په الکترو اپټیکل سیستمز باندې دا سټیټ اونډ د اسرائیل سټیټ اونډ ډیفنس فیم د اسلحو کارخانه دا کار کوي. هغې د دوبۍ اجازه ورکړو چې بالکل ته راتلی شي زما په ملک کې دننه اسلحه جوړولی شي. اوس په دې باندې تقریبا انویسټمنټ راځي $30 ملیون، $10 ملیون. خو د دې نه مخکې سموده مخکې مونږ کتلي چې تھرډ آی سیسټم په نوم باندې داسې یو اسرائیلي سپلایر و، هغه هم د اسرائیل د اسلحو سپلایر و. د هغې هم تقریبا 10% حصه UAE اخیستې وه په $10 ملیون باندې. نو د هغې ځای نه UAE ته د اسلحو سپلای کېږي. ګوره د UAE د دوبۍ الریډي د اسرائیل سره تعلقات جوړ دي. د سن 2020 د 2020 نه د ډونالډ ټرمپ په لومبي ټرم کې دا جوړ شوي دي. په هغې کې ابراهیمي معاهدې موږ ته پته چې د هغې تحت دوی د یو بل سره تعلقات جوړ کړي وو. نو په هغې کې مختلف قسمه ټریډز، مختلف قسمه تجارتونه UAE او اسرائیل د یو بل سره شروع کړي دي. تقریبا راوند اباوټ د $3.5 اربو $3.5 بلین ټریډ د دوی د یو بل سره کېږي. په هغې کې د اسلحې ډېر غټ ټریډ دی او اسرائیل را روان په فیوچر کې د امریکې په شانته کې د اسلحو بیپاري جوړېدل غواړي. دا UAE یو قسم د دغه سره په هغې کې مدد کوي. حالان کې لږه موده مخکې مونږ دا کتلي وو چې دا دوبۍ د غزه په سر باندې، دا UAE د غزه په سر باندې د اسرائیل سره داسې تریخوالی پیدا کړی و چې خلکو ته داسې ښکارېده چې هلکه په دوی کې دا غیرت ورسره اوچت شوی دا د اسرائیل سره تعلقات پرېږدي. ځکه چې دوی به پخپله وي چې مونږ ابراهیمي معاهدې ګورې ختمولی شو، اسرائیل ته ګورې تا سره تعلقات پرېښودلی شو. مونږ په کلاسز اخیستي وو که نه، سپیشلی په قطر باندې چې کله حمله وشوله او بیا اسرائیل والا په مغربي کناره کې د E1 سیټلمنټ پلان اپروف کو د نتنیاهو حکومت. په هغې باندې دا دوبۍ آګ بګولا شوې وه او داسې قسمه سټیټمنټ شوي چې خلکو وي چې بس د اسرائیل او د دوبۍ د یو بل سره ختمه ابراهیمي معاهدې تس نه سو خبره ختمه. مونږ به هم کلاسز اخیستي وو. E1 تر دې چې په دوبۍ کې ایر شو کېده، هر ملک خپل اسلحه راوړې وه په دې ایر شو کې وښودله. د اسرائیل اسلحې د هغوی د ډیفنس فیمز باندې دوبۍ والا پابندي ولګوله چې تاسو نه پرېږدو. تاسو ولې په قطر باندې حمله کړې ده، د قطر سوورنټي ولې وایولیټ کړې ده، ولې E1 سیټلمنټ پلان په مغربي کناره کې اپروف کړی دی، ولې د 2 سټیټ سلیوشن نه وروسته کېږي، ولې په غزا کې جنګ چړلی دی. په خپل دوبۍ ایر شو کې د اسلحه نمایش دپاره پرې نښوده چې د هغې نه خلکو اندازه ولګوله چې هلکه تعلقات خو بیخي خرابېدلي والی دي. خو اوس پته ولګېده چې هغه صرف شو وه. دوبۍ ایر شو کې د دوبۍ خپله شو وه. باقي دا وګوره چې هغه د اسرائیل سټیټ اونډ
د اسلحو کمپنی کینټروپ دای پرېښوده چې او ته په دوبۍ کې په یو اے ای کې اسلحه تیارول شي. اوس د سودان د مسلمانانو خلاف، د سودان د مظلوم خلکو خلاف دا څنګه استعمالېدای شي، په دې زه تا پوهه کوم. داسې کار وشو چې سودان کیس وکړو په آی سی جے کې څه موده مخکې، څه کلونه مخکې په انټرنیشنل کورټ آف جسټس کې سودان کیس وکړو. اوس کیس یې په چا وکړو؟ خانه جنګي چلېده په سودان کې، په خپل منځ کې سودانیان جنګېدل، خو کیس سودان په چا وکړو؟ کیس سودان وکړو په یو اے ای باندې، په دقه دوبۍ باندې، چې زمونږ په خپل منځ کې چې دا کم جنگ دی په سودان کې، خپل خلک په خپل منځ کې جنګېږو، دا کار ستا د لاسه دی. او دقه خبره په خپل د هیومن رائټس والا چې څومره تنظیمونه دي او د یو اس ډیموکرات پارټۍ والا خلک او د یو اس انټيليجنس په خپل رپورټس داسې جاری کړل چې او یو اے ای په سودان کې دنه د خانه جنگي ذمہوار دی. د اسلحه داسې پرووايډ کوي چې په سودان کې دنه دا کم خانه جنگي، دا کم ظلم روان دی، د دې شاته یو اے ای دی. اوس ریسنټلی خو موږ وکتل د حد نه سیوا ظلم پکې وشو، خلک روغ وسوځېدل شول، خلک په تابوتونو کې بند شول، ویشتل شول، مطلب په زرګونو د خلک داسې مړه شو لکه د گازرو په شان چې خلک کټ کیږي. ظلم وشو انتهایی. نو دا هیومن رائټس والا بار بار رپورټ کړی دی، یو اس انټيليجنس والا هغه رپورټ جاری کړی چې څنګه یو اے ای په دې کې انوالو ده، حالانکه یو اے ای دوبۍ د دې نه په خپل انکار کوي، هغه وایي چې دا ټول دروغ دي، په ما باندې دروغ راتړل کیږي. او الټا یو اے ای دا مدد په باره کې خبره کوي، کم مدد چې د سودانیانو سره کوي، حقیقت د مدد کوي. تقریبا $70 مليون او یا $1 مليون د په ایډ کې سودان ته لیږلي دي، د مدد په شکل کې، د مدد په شکل کې سودان ته لیږلي. نو د هغه ایډ په باره کې خبره کوي چې زه خو الټا دغه سره مدد کوم، الته کې چې کوم مظلوم خلک دي دغه سره مدد کوم، دغه خانه جنگي زما سره ولې راړوي، ما پکې ولې انوالو کوي.